استر واک تختن ربطاله په سپیشلین اما دا ژوندون رادیو تلویزیون کډرمنو لیدونکو ستړی مشي وخت په خیر 700 پام راوړوم د دې محل خبري ټول گیتا په ټول کې د سیمه او نړۍ تازه او مهم موضوعات درته وړاندې کوو پیله هم د څو مهمو خبرونو په سر ټکو کوو امریکا په سیمه کې د خپل موخو تر لاسه کېدو لپاره د افغانانو به اتفاقی ته لمن و هي کار په هان وی افغان ول اسلامي مرس حق لق ملاته دا او امریکا د په افغانستان کې د ولسونو به اتفاقي ته لمن نه وهي یو زميني لار د حل دغه ټولو بحرانو چې صدفاسه تلور لسیز افغانستان افغان ولست وسره مخه مخته هغه دات چې دملک یو واحد ملت شي او د نظام د به ټول پار هتیونکی او د طالبانو نظام تمشويت ورکړي اسلام آباد پر کابل د تورونو لړۍ پای ته ورسوي د چارشنون کې پر افغانستان د پاکستان تورونو ته په اشاره سره وایي چې اسلام آباد پر کابل د تورونو لړۍ پای ته ورسوي خو کې چیرې د پاکستان حکومت راځي کې یمونتوي بشری حکومت <تصفح> تامین کړي د دې حق نلري زکه د دې مون کورني مسله ده په داخلي کې که په خارج کې هر افغان دی حق لري هم دی نو کې حق لري هم دی ورو پاکستان ولې لري زکه چې پاکستان په خپل بشری عزت کښونو باندې تورندب د بے سرپرست ماشومان پالنه د اسلامي امارات مسولیت ده د کار او ټولنیزو چار وزارت ویان وای ده بے سرپرست ماشومان ساتنه د یاد وزارت مسولیت ګنی د کار او ټولنیزو چار وزارت ته هیات په کچه یتیمو بے سرپرست ماشومان او ستونکو تر رسید نه خپل مسولیت ولی په دې ورسته یو چې په بغلان ولایت او زیند هیواد په زین نور رسیدو کې چې د سیلابونو له عمله هیاتوال ته ګانځانونه رسیدل دي دش پر خبرونو تاخر اغلاست افغان ولسله اسلاميه امارات ښکلاک ملاتهړه دا او امریکا د په افغانستان کې د ولسونو به اتفاقي تا لمن وهي د چاره شونون کې وای چې امریکا په سیمه کې خپل شوم مو خو تا د رسیدو لپاره هڅه کوي چې د افغانانو ترمنځ به باوري تا لمن وهي دوی ټینګار کوي چې افغانانو ربا د گاوند سیمه او نړيوالو هیوا دونو په سیاستونو تیر نه وځي او غوښتنې کوي چې د خپل شتنه نظام څخه دي پکه لکه تو ګمله تړوکي همدارنګ دوی د دوهې ناشته په اشاری سره وای چې هوادونه د خپل موخه تر لاسکې دوه لپاره دا ډول غونډې جوړوي تر سو خپل سیاسي اهداف تر لاسکړي د افغانستان په رد غربي او یو شمیر نورو هوادونو سیاستونو او استخباراتي موخه ته په پا پام سره شنوونکی غوښتنه کوي چې افغانان د په ټوله زوکسره د اسلامي امارت له حکومت څخه پوره ملاتړ وکړي د چارو شنوونکی وي امریکه پسيما کې خپل شوم مو خو تا درسي دوله پر هڅه کوي چې د افغانانو ترمنځ بې باورۍ تحلیل مندوي دوی ټینګار کوي چې افغانان نور باید د گاونډیو سیمه او نړیوالو هیډونو په سیاستونو تیرنه او, او غوښتنه کوي چې د خپل شتن نظام څخه د پکلکټوګه ملاتړ وکړي تر څو امریکاو د متحده په دې سیمه کې خوشاله افغانستان کې خپل اوس سياسي اهداف ته ونرسيږي داوازه په پمدي شکل سره جریان لري یو وزني لاره د هلال دغه ټولو بحرانونو چې څه د پاسه څلور لسيزه افغانستان افغانو دا او افغانونو لسو سره مخامخ ته هغه تد چې د مليت یوهه ملت شي او د نظام د بهبد لپاره هڅيو کی او د طالبانو نظام ته مشروعیت ورکړي ته څونړيوال پوي شي چې نور, دوی نور دو کی کی دی دوی لاس وحنی پاپستان کی غټ نه لري ولې دا ولست خپل نظام سره یو شوید زین نور بیا د دوه راتلون کې ناست په اړه وی چې ملګری ملتونه د افغانستان په تړه راتلون کې غونډه کړه اسلامي امارت سره په مستقیم ډول د کڑکې چنو د حل په باب خبري وکړه ترڅو پایلې مثبتې اوسې کووشي کولې دا واري د افغانستان اسلامي امارت د استاد او د ملګرو ملتونو د موسسي له چرواکو سره د افغانستان په کڑکيچ باندې بحث وشي کغه سياسي دوي اقتصادي دوي او اجتماعي دوي امداسي په ټولو مسایلو باندې باید بحث وشي چې حکومت خپل دندې مکلوپیتونه او پیژنې او امداسي په عمل کې پلي کې د ملکرو ملاتو موسسه هم باید خپل مسولیتونه درکي او غوته په کاتو سره دا مسایل چي دي په خطو غ مختبوزي افغانستان د تاملاتو د فار اوس پالیسی لري چې څنګه تامل نړي سره وکي پخار دادې چې نړي هم حکومت ترخه غوانان تر کی, کی چې موږ وکول شي د وسري بنه تجهیزو رسیګو کار په هند د دوه پر غونډې تمکې گی اوي چې امریکا د یادې غونډې ل ادرس خپل غوختني تعقیبوي ترسو په سیمه کې خپل استخباراتي حضور دوامدار وساتي د دوی په باور امریکه پسيما کې د چین او روسي شته حضور سره پټاکر کده امریکا د نړیواله ادارې له ادرس څخه د دوی په ناستکه کې د طالبانو غشتنی لمړۍ بدوي چي امریکا یو ځل بیا غوړي چې په افغانستان کې استخباراتي حضور ولري او چې جنو مكاتب او د خويند پوړه اندکار دروازې خلاصول او او یو دا س یو نظام جوړول چې هم کټولانان ځنو ګوري دا به دوی د اجेंडाو درمه برخې خو دوه برخې اساسي برخې هم دغه دي چې دوی څنګه اوسې کولای لار همواره کې د طالبانو او د غربي نړۍ د استخباراتو حضور په دغه شمه کې او د آسیای میانا په زیروبه د حکیمت دل د غربي نړۍ او د چین او د روسي د پروګرامونو د مخنیوي لپاره دا په داسې حال کې ده چې پانګ دي راتلونکو کې چې په افغانستان په د قطر پایتښ دوحه د هیودونو استادو د دوو رسول لپاره جرګوی چې په دغه جرګه کې اسلامي امارت هم د ګډون بلنه ورکړ شوې ده اسلام اباد پر کابل د تورونو لړۍ پايته ورسوي د چارو شننګي پر افغانستان د پاکستان تورونو ته په اشاره سره وايي چې اسلام اباد پر کابل د تورونو لړۍ پايته ورسوي او زیاته وی چې ستونزې باید د خبرو لالارې حل کړل شي کاتونکې ټینګار کوي چې سیمایز هيوادونه د ستونزو حل لپاره په خپل غوندو کې د اسلامي امارات استاد او تهم د غډون بل نه ورکړي خو یو شمیر نور بیا وايي چې اسلامي امارات د شانګهای سازمان په غوندو کې د ګډون په مخ خپل بهرنی سیاست کې بدلون راولي د شنګهای سازمان د غړو هیوادونو په غونډه کې د اسلامي اماراته تاسو ته د ګډون نه بالنې ورکولو خبرګونونه راپاره وليدي څېडून کې د خبرګون په توګه وای په سیمه کې د اندښنو د پات رسیدو او بشپړ همکارۍ لپاره دی په ورته غونډه کې د اسلامي امارت اساس ته د ګډون بلنه ورکړل شي د شانګهای په غونډه کې د پاکستان اساس په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت د جوړښت خوښتنه کړي و په همدې اړه کارونه وای چې اسلام آباد د پرکابل د تورونو لړۍ پات ورسې او زیاتوي چې ستونزې باید د خبرو لاره حل کړي کتهونکي ټینګار کوي چې سیمې هیڅ ودونه د ستونزې د حل لپاره په خپل غونډه کې د اسلامي امارت اساس ځو ته هم د ګډون بلنه ورکړي دغه غونډې سې دایریږي مثال شانګهای کې امدهغه سیمه یې هوادون راټولېږي یا د منګي گاونډي هوادون د مرکزی سیاح هوادون راټولېږي بدلتہ زینې هوادون سې د منګا گاونډیان دي دا دښنه سرګندۍ سوالا منته د افغانستان په تهدید ووسيږي مواد مخدر د هیواد کې و سګاتو یا د تروریزم تهدید و سګي دا اصلا یعنی بیاسناد او بشواهید د اغان دي سدیدوي کوي په امدو غندو کې د اسلامي امارات د یعنی د اسلامي امارات د رسمي ادراسه ولې سګنال تدعوتی نو دا په دې معنی چې هغه د خپل پریکړې کوي د غراز د نظر خوندان وایي چې په پاکستان په پا افغانستان کې د بشري حقوقو په اړه د نظر ورکوولو حق نه لري چې پر وینا یې په پا خپل پاکستان په پا لوی اکاچا د بشره حقوقو ترخپو لاندې کړی دی خو چیر که چیرې د پاکستان غونډه حکومت راځي کې یمقطوي بشري حکومت تامین کړي د دې حق نلري زکه د دې مونږ کورنی مسله ده په داخلي کې که په خارجي هر افغان دی حق, دا. حق لري هم دی نو کې حق لري هم دی ورو پاکستان ولینلري زکه چې پاکستان په خپل بشري عزت کړنو باندې تورنده پاکستان داسې بشري عزت کړنې تر سره کوي چې په تاریخ کې نهسته ځې یو مثال تا ته وایم د بنگلاديش په جګړه کې په سلور لکه میرمنو باندې جنسي تیرې وکړي خو یاش میر نور بیا وایي چې اسلامي مارد د شانګهای سازمان په غونډه کې د ګډون په مخه پل بهرانه سیاست کې بدلون راولي او غوښتنه کوي چې سرپرست حکومت دې په دغه برخه کې ګډن دي ګامونه پورته کړي ورته وو دایچي ډیپلوماټان به درسناناس دي ټول ګاونډیان په دې سازمان کې ګډون کوي په خونی حکومت <تصفح> په کې کولو په دمیان کې ځولې پاتې شه دا د عامه نه چې کمزورې سیاست ده ورو ورو ډيري کې چې چينت څودړه کې ور کې سفیري راوغړي بیا بدلته قرار ددونه وونه کې همداسي روسي نه همداسي ایران نه همداسي پاکستان نه ولی او ورور کی کਦਰته وایم سفیران می در سره ناس دي په ټولګوانديان می پدې سازمان کې شته و زنه يم پکه ولې پ کوم اساس ول لا داسې د دا سفیران ټول په وزارت خارجه کې کثار کم احزاری کم درب سیاست په ډار په ويره نه کېږي کل چې کله اقتصادي ډار لري کله مزادي ډار لري کله جنگ نډو ويريږي کله دینه ويريږي چې اړیکی به مخرافي اړیکی درخرافي کړي د میربني د ټولګوانديانو په منس کې تا پرې خو دې نه یې ورغښته چین، روسیا، قزاقستان، قرغیزستان، تاجکستان، ازبکستان، ایران، هند او پاکستان د شانګهای سازمان غړی هی ودوندي. افغانستان، مغولستان، بلاروس، عراق او سریلانکا بیا د دې سازمان د نظر هی ودون پتوګه پیژندل شي ودی. خو په تیر دوه موکلونو کې د دې سازمان پوښه وغوندو کې اسلامي امارت ته د ګډون بلنه نه دا ورکل شي ودی. د بي سرپرستا ماشومان او ساتنه د کار او ټولنيزو چارو وزارت خپل مسولیت ګني د کار او ټولنيزو چارو وزارت ویان سميولاه ابراهيمي وای چې ورسته یې سلاب زپلو سیمو ته د کار او ټولنيزو چارو وزارت پلاوي سفر کړه ترڅو د بي سرپرستا ماشومان او د ساتنه په موخه کوټهلی ګامونه واخیستل شي ابراهیمی ټینګار کوي چې په هیواد کې د بیسرپرست ماښومان روزنه یا وزارت خپل مسولیت ګڼي او سیلاب ځپلو سیمو کې بیسرپرست ماښومان باید وزارت اړوند روزن تنونو کې ورزل شي او ساتنه بدري وشي د کار اوټو لنیزو چارو وزارت چې په ټول هيواد کې د بے سرپرست ما شومان او مسولیت پر غاړه لري تازه د دې وزارت او لوړ پوړي پلاوي بغلان ولاته په سفر تل تر څو په یاد ولات کې او د هيواد په نورو سی سیمو کې د بے سرپرست ما شومان د لسنیوی په موخه کوټلې ګامونه پورته کړي شي چربکه زیاتوی چې په هيواد کې ورسته سیلابونه غنوه هيوادوال وتا مالی زانی تلفات واړول په همدي موخه یاد وزارت حاڅه کوي ترڅو په سیلاب ځپلو سیمو کې د بیسرپرست ماشومان لاسنیوي وکړي د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې هيواد په کچې یتیمو بیسرپرست ماشومان او ستونز تر رسید نه خپل مسولیت بولی په دې ورسته کې په بغلان ولایت او ضلع هيواد په زین نور سیمو کې چې د سیلابونو له اماله هيوادوال ته غंड زیانونو رسیدلې دي حکمران مشرمن چې په د ویرسته کې په بغلان ولایت کې د سیلاب له امله کورنۍ ډنګ شي او یاد مشرمن به سرپرسته پات شي دي د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان زیاتوی چې په سیلاب ځپلو سیمو کې به سرپرسته مشرمن باید د وزارت اړوند روزن تنونو کې پالنه او روزنه تر سره شي تعلیمی او روغتيای برخې تبه زیاته پاملرنه وشي د کار او ټولنیزو چارو وزارت د پلاوی له خوا چې په یاد ولایت سفر کړي دا د کار او ټولنیزو چار وزارت اړو اند روزنتنونو ته جذبېږي او په یاد روزنتنونو کې ودې دوی ساتنه پالنه کوي او, او د ساتنې پالنې ترڅنګ دوی صحت روغتیا همدارنګ د دوی 37 ساتنې ځای او تعلیم تربیه او تربیه تبازانګړې پاملرنه کوي همدارنګ چارواکي زیاتوي چې یاد وزارت د خیریه موسسو او خیریه بنسټونو سره د شوه هوکړلیکونو په اساس د ځانمنو سې لب زپلو هیوادوالو لاسنی وي وکړي او د اړتیا وړ خدمات ب وړاندې کړي د کارو ټولنیزو چارو وزارت, چار وزارت سره استول شوی پلاوی په دې حڅه کې ده چې د سلزه سیلاب زپلو سره د امراست په موخه باندې د خیر او بنسټونو او مؤسسات سره په ګډه مخ گئی چې د کارو ټولنیزو چارو وزارت سره د افغانستان د اسلامي امارت د وصولو پر وړاندې تفهّم لري پګړم راګی او همکارۍ باندې هوادوالو ستونزې تر رسیدنه و کی او لدیصه لازم امراستي تر سره کړي دا په تاسې حال کې د 41162 بارانونو په هواد کې په لویه کچه خلق مالی او ځاني ډول اغیزمن کړه بغلان هاغه ولا چې تر ټولو زیات اغیزمن شوه دا غوښتنه د دې چې نړيوال خیریه بنسټونه د یادو سیلاب زپلو هوادوالو برش پر لاس نیوي وکړي او دغه برخه د سیاسي ستره نغټه کوي هیوادوالو ته د اسري او مياري خدمات وړاندې کولو غړندي هڅې د امرختیا وزارت ويان ډاکټر شرفت زمان وای چې په هیواد کې د غوړه اسري او مياري خدمات وړاندې کولو په موخه پټول هیواد کې د معیاري روښتنونو او د معلوماتو لړۍ روانه کړې ده زمان ټینګار کوي چې د اسلامي امارات په راتک سره پټول هیواد کې روښتيای برخې ته په پراخه کچه پام لرنه شوی شرف زمان زیاتوی چې په دغه روانه لړۍ کې ټولو خصوصي روښتنونو ته د معیار برابر او د روښتيای پلانو د تخصص مطابق فیسونه ورکړل شي په هیواد کې د غره او معیاري روښتنونو د معلوماتو لړۍ په چټکۍ سره روانه ده دامه روختي وزارت وایي ډاکټر شرافت زمان وایي چې په هیات کې د غوړه او میاري روختي خدمات ورانډ کول په مخه ګراندي حڅي روانه دي چې په خبري په ټوله هیات کې د غوړه او میاري روختننونو د معلومولو لړۍ تر سره کړی ده تر څو په خصوصي روختننونو کې د غوړه او میاري روختننونو توفير وشي چې هیاتوالو د خدمات او معیاراتو مطابق فیسونه ورکوړي دي اسلامی وزارت خلک حاکم شو د امرختي وزارت ځيني اولیتونه وټاکل حالات ته په کټل سره یو ستونزه ده په افغانستان کې چې عدل تدی روختي مراکز او هغه چې خصوصي سکتور د دیغوی فیسونه معلوم نه ول دیغوی درجه بندي نه وشوي په لومړي سر کې موږ یو کمیټه جوړ کړې ده دا کمیټه په توسط باندې موږ د حیوات ټول هغه خصوصي سکتور کې چې روختونونه دي یا روختي مراکز دي دغه په درجه بندي باندې پیل وکړ خوشبختانه چې وسله ال رحم په کابل کې په ولایاته کې د ټول خصوصي روختونونو درجه بندي تر سره شوې ده ان شاء الله په دنژدی کې به د ولسون سره شریکو البته مو چې د فیشنو لای حدا هغه هم تمدید شوی د وین شر دولو سره بشری کشي د امي روختي وزارت وای نینګار کوي چې لدی ورسته د هواد روختي برخه کې هیڅ څوک خپل سری نشي تر سره کولې چې په وایناي د اسلامي امارت پراته اکثر په هواد کې روختي برخه ته په پراخه کچه پاملرنه تر سره شوې ده پدغه کې حالاتو طبقاتلو سره د افغانان کې د لسمره چې د دوی اروختي خدماتو باندې لګښتونه دي د دوی لسمره معیارات دي وساسات دي د موږ چیک لست په مطابق باندې دوی په درجه بندي کې په اي بي سي په داسې کټګوري کې داخله شوې دي چې د موږ کټګوري په اساس باندې با دوی ولسونته په دې لګښتونو په اساس باندې خدمات وړاندې کوي ا دې ترڅنګ ولسونته معلومات او شي چې دغه روغتون په کوم درجه او په کومه کټګوري کې ده په همدغه اساس په دوی فیس واخیستل شي او دغه لپاره به خدمات وړاندې کړي دغه راځم ځانځي ته وی چې پټول هیواد کې دروختیا پلانونه لپاره که همي یو لار شرایط په پام کې نیول شي ويدي چې په خبري روغتي پالانو ته به د عامي روغتي وزارت د لاهي مطابق فیسونه ورکول کیږي او په دغه خبره کې د هر ډاکټر تخصص ته په پام سره فیس په نظر کې نیول شي ويدي ان شاء الله مداره چې د بدی یونیم سره افغانیس خپل کی تر درس افغانې پوره به مکمل دی رنج یو د دې تر څنګه به هغه ډاکټر سیبان چې هغه په هاندان دی یا هم د بهرنوی هوادونو څخه په ځنګړو برخو کې سوپر سپیشلټی د غو له پر اختصاصي فیسونټاکل شوی دی د پداسې حال کې چې په هواد کې ډی ریشمیر خلک د ډاکټرانو له فیسونوسه شکایت کوي او غښتنه کوي چې مسولین دي یا د برخې تاپا موکړې اجازه دینور کوي چې څوک په دغه برخې خپل سري تر سره کړی هرات کې چارواکي خبر ورکوي چې د مسلمان اسکار ترنامه لاندې غونډه شوه په غونډه کې د اطلاع او کلچر وزارت نشراتي موین د هیوادامنیات د تضمین په برخه کې د ولسمول او همکاري مهمه بللې او ټینګار کړه چې نظام او ملت باید دامنیت دا د دا تضمین لپاره دوړخیزه همکاري ورکړي د غراز د هرات د اطلاع او کلچر رئیس ویل امنیتي ځاکونه شپه ورځ د هیوادوالو د امنیت د ټینګخ لپاره هلی زله تر سره کوي چې پروینای زواکونه د ولس لمنڅ خدي حیرات ولایت کې شته امنیت د ولوسی خلکو <تصفح> او امنیتی زواکونو د خې هم هنګېل عمل رامنسته شواید دا سرګندونې د اطلاع او کلچر وزارت نشراتي موئین او د حیرات ولایت ماراستيال مولوي حیات الله مهاجر فراهي د مسلمان اسکر تر ناملاندې جوړه شوی غونډه کې وکړې نو مو وړي و ویل د خلکو د امنیت ټینګخ د امنیتي ځواکونو له خوا تر سرکېګي او په دې برخه کې دوی هر ډول هلې زل کوي او په دې برخه کې نظام او ملت باید د امنیت د تضمین لپاره دوا اړخیزه همکاري وکړي نېکه مرغه د هیرات په ولایت کې د امنیتی ځواکونو او غوغا ته پولیس میکو د امنیتی ودزواکونو ډیر څه هم هغه غیر شه حمایتسته چې د دې نام له مص په هیرات کې شامنیت درو د غراس په غونډه کې د هیرات د اطلاع او کلټور رئیس مولوي احمد الله متقی وای چې د هیوات امنیتی ځواکونه د خلکو له منسخه دي او د خلکو لپاره دي اوستا سودې هوادوالو په خدمت کې دي نو مودي ټینګار کړه چې هراتیان له امنیتی ځواکونو سره پوره همغږي لري موږ ویلا چې الحمدلله سرباز پولیس اردو جی ڈی ای او د ټول ځواکونو د لمړي ملت نه راپورته سوی دي او د ملت لپاره کار کوي او د هواد لپاره کار کوي د دې ترڅنګ امنیتی ځواکونه وایي چاته اجازه نه ورکوي چې افغان لسته غواخ پیخ کړي په د غونډه کې د کورونې او چارو وزارت مشاور مولوي شاه محمد صلاحکار وویل امنیتي ځواکونه د هواد د خلکو د ژوند او مال ساتنه کوي او په دې برخه کې امنیتي ځواکونه د خپلو خلکو لپاره خدمات کوي <تصفح> الحمدلله عسكر امروزې مو عسكر نشته چې فرار به تمره وره باید خدمتګار مردوم باشه هدف ماییست چې مردوم را داغوش میگیره قلبش مو با مردوم باشه نه تو تفنګش امروز با هر عسكر او سرباز خود میګیم چې تفنګ خود را به دښمن اما به مردوم سینه خوره باز ویل کیږي چې د مسلمان عسكر تر نامه لاندې غونډه د لومړی زله لپاره په هرات ولایت کې جوړه شو چې د مسولینو پر وایناي په پراخه کې ولوسي ملاتړ هم خپل کړ د یادونې ورلډا چه د مسلمان اسکر غونډه د مختلفو خوندزیو د زده کوونکو زوانانو د ګوزر وکیلانو د اماراتی ادارو د رئیسانو او امنیتی ځواکونو پښتون کې جوړا شو او د هم د پلازمې نه کابل په بازارونو کې د بهراني اثر پر وړاندې د افغانيو پیربې یو امریکای ډالر یو بیا اشاریه اتیا افغانۍ یو پاوند یو نوی اشاریه ودیر شپغانۍ یو یورو و او بیا اشاریه فلورابیا افغانۍ یو د امارات درهم 9.55 افغانۍ یو سعودي ریال 9.24 افغانۍ زر پاکستاني کله داری 240 افغانۍ زر ایرانی تومان 1.3 ډیر شپغانۍ زر هندي کله داری 823 افغانۍ او دا هم د کابل په غډون د څولوې خارونو د هوا حالات ابل بارانی د تداخل وړ درجه شپږ ویش تیټا لاس چللا بات لمر د تداخل وړ درجه نه هډیرش تیټا درویش مزاري شریف بارانی د تداخل وړ درجه درې ډیرش تیټا شل کندهار لمر د تداخل وړ درجه نه هډیرش تیټا دوو ویش هرات لمر د تداخل وړ درجه دوو ډیرش تیټا پینځلس بهور لمر د تداخل وړ درجه یو څلويق تیټا پینځویش او دا هم د خبرونو فایل خپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو په مننه قدرمنو لیدونکو دا وددي محل خبري ټولګه تربیا کوي چارې خو خلري الله مامل شه